یقینا تاسو ټول به دا غواړئ چې ستاسو یاداشت، حافظه، ذهانت یا د مغزو طاقت یې لږ ښه یا نور هم تیز شي. او د ډېرو خلکو په ذهن کې خو به دا هم یو خط شوي چې ګینې زما یاداشت یا حافظه د نورو خلکو په مقابله کې لږه کمزورې ده. او د دې هغوی سره دا ثبوت وي چې ما نه نومونه هېرېږي یا زه کوم ځای ته لاړ شم یا څه کار راته په حواله شي هغه رانه هېر شي. سټوډنټس یا طالب علم دا وایي چې موږ څه دیني یا دنیاوي تعلیم وکړو، ډېر زر موږ نه هغه د نورو خلکو په مقابله کې هېر شوی وي. زه به نن تاسو سره د انسان د یاداشت یا د حافظه تیزېدو یا د دې خبرې چې کوم شي هغه ووایي او هغه ورته د ډېر وخت دپاره یاد پاتې شي څه طریقې ښیمه. د دې دپاره د مغزو ورزش هم شته کوم چې د څه تحقیق او ریسرچ نه بس پروون دي چې او دا شیزونه کار کوي. او داسې څه دوايانې څه برین ټانکس مختلف قسمه د هغې طریقې کار او دوايانې نومونه به هم تاسو ته زه ښیمه. راځم اول هغه چې د دې دپاره څه ورزش پکار دی. خو د دې نه مخکې تاسو ته دې پته وي چې د انسان په مغزو کې د یاداشت یعنی د میموري دپاره دوه خانې دي. یو ته لانګ ټرم میموري وي، یو ته شارټ ټرم میموري وي. ستا لانګ ټرم میموري چې کوم شیزونه وي هغه تا نه په اسانه باندې نه هېرېږي، تا ته د ډېر وخت دپاره یاد پاتې وي. د لانګ ټرم میموري مطلب دا دی چې ستا د یاداشت یا ستا د مغزو د هغه شي سره تعلق د ډېر وخت نه وي. لکه انسان کوم ځای کې پیدا شوی دی، کوم ځای کې غټ شوی دی، د هغه د کور کلي نښه پته، د هغه مور او پلار، د هغه ورونه خویندې، رشته دار، دوی نومونه، دا هر څه د هغه لانګ ټرم میموري دي. ایون زموږ چې کوم مونځ او دست دی یا کوم تلاوت دی یا کوم څه صورتونه موږ په وړوکوالي کې یاد کړي دي هغه هم زموږ لانګ ټرم میموري ده. اکثر په مونځ کې موږ نور سوچونه کوو یا شاته څوک خبرې کوي خو موږ مونځ خپل ناظره موږ ټیک وایو ځکه چې دا شیزونه زموږ په لانګ ټرم میموري کې پراته دي. شارټ ټرم میموري دې ته وایي چې د هغه شیز او ستا د یاداشت یا د مغزو تعلق ډېر ژور نه دی. نو هغې کې دا راځي چې تا 2 ورځې مخکې په ناشته کې څه خوړلي وو یا ته 3 ورځې مخکې د یو ماشوم سره میلاو شوې، هغه ته خپل نوم وویل، اوس هغه ماشوم ته ولید هغه نوم تا نه هیر دی. یا داسې څه مطالعه چې دا 2-3 ورځې مخکې کړې وه، څه سبق دی ویلي اوس تا نه هغه شان تا ته یاد نه دی. دې ته شارټ ټرم میموري وایي. طریقه به دا وي چې ته به د خپل شارټ ټرم میموري چې کوم شیزونه دي چې ته غواړې چې دا تا ته د ډېر وخت لپاره یاد پاتې شي دا به ته خپل لانګ ټرم میموري ته بدلې. نو دا به ته څنګه بدلې؟ د ټول ناول به زه د دې د ورزش په اړه کې خبره کوم. 3 داسې طریقې دي چې هغه پروون دي چې او دا کار کوي. څه خلک به ګوره داسې وي چې یاره زه یو ټاپک ووایم زه به هغه ولیکم ماته یاد پاتې شي، دا به یو کس نیم دپاره کار کوي. خو دا 3 داسې طریقې به د 98 یعنی د 98% خلکو دپاره کارآمد وي. په دې کې اول توجه ده. اذان کېږي زه لږ بریک اخلم. په دې کې د ټول نه اول فوکس دی. فوکس یعنی توجه ده. یاد ساتئ چې اکثر موږ وایو موږ 8-9 غنټې سټډي وکړله، هغه اصل کې د توجه سره چې کوم غنټې وي هغه 1 یا 2 غنټې وي. تاسو به توجه څنګه جوړوئ خپله او فوکس به څنګه مینټین د ډېر وخت لپاره ساتئ، دا به زه تاسو سره شریک کوم. دویمه طریقه سپیسډ ریپیټیشن دی. د دې دا مطلب دی چې کوم سبق یا کوم شی تاسو نن وویلو پکار ده چې 15 ورځې پسې ته بیا ریپیټ کړي، هغې نه بیا 10 ورځې پس کړي، بیا 20 ورځې پس کړي، چې ستا د تعلق د هغه شي سره ستا د یاداشت یا ستا د مغزو تعلق لږ ژور شي چې هغه ستا لانګ ټرم میموري ته لاړ شي. په دې طریقه به ته د خپله شارټ ټرم میموري والے شیزونه به ته لانګ ټرم میموري ته بدلې. او دریمه طریقه دا ده چې هغې ته اکټیو لرنینګ وایي. اکټیو لرنینګ به هم زه تاسو سره شریک کوم. راځم اول توجه ته. د فوکس دپاره یو طریقه کار استعمالیږي هغې ته پروموډرو ټیکنیک وایي. دا تاسو ټول اپلای کولی شئ او اسې د تجربې بنیادي یو پیره ټرای کړئ چې تاسو ته پته ولګي چې او د دا څونه کارآمد دی. پروموډرو داسې یو اپلیکیشن وي یا په موبایل کې یا په واچ کې یا په هر شیز کې یو ټایمر وي چې هغه به ته سیټ کړي او سټارټ به ته د 25 منټ نه واخلي. ته به 25 منټ دپاره هغه ولګې، په هغې کې عموما داسې اکثر یو سرکل جوړېږي یا ونه جوړېږي غټېږي او دې 25 منټ دوران کې به ته هیڅ بل کار نه کوې. یاد ساتئ زموږ د ټولو نه غټ ډسټریکشن نن سبا موبایل دی. هر کس هر 2 منټه بس فون راخلي، کو په نوټیفیکیشن نه وي، کو میسج نه وي، هغه فون ګوري، بیا سکرولینګ او چې یو ځل ورننه وځي بس بیا غنټو په هغې کې مصروفه شي. نو پروموډر ټیکنیک تا ته وایي چې ته به خپل ډسټریکشنز ختم کړې. موږ ته اکثر ټول وران کارونه اله رایاد شي چې موږ سبق ته کښېنو. نو اوبو له تلل، تالې چابي کتل، چابي ورکه شوه، ګړۍ ورکه شوه، دې شیزونه پسې موږ مرځو. دا به ته هر څه ختم کړي. پروموډرو ټیکنیک باندې به ته ځان ته یو ټایمر ولګې د 25 منټ دپاره. سټارټ به د 25 منټ نه ځکه اخلي چې د انسان مازغه چې کله عادت نه وي د مطالعې سره یا د سبق سره، نو 25 منټ نه پس هغه بیا څه نه څه بریک یعنی ریسس غواړي. 25 منټ به ته ولګې، دې دوران کې به ته سم نه کې او 25 منټ پس به ته بیا 5 منټ بریک واخلي. دا 25 منټ پس به ته څه وخت پس 50 منټ کې، بیا به غنټه کې، بیا به 1.5 غنټه کې. د دې سره به تا ته دا اندازه وشي چې تا کو 8 غنټې یا 9 غنټې سبق ویلې، تا ته به خپل 25 منټ یا 50 منټ به رايوځې کې هغې کې به وګوري چې ما په اکچولی 100 منټه فوکسډ یعنی د توجه سره دا یو کار کړی دی. دا پروموډو ټیکنیک به تاسو خپل ځان کې راولئ. سپیس ریپیټیشن خو ما تاسو ته وویل چې تاسو به ریپیټ کوئ چې هغه تعلق ژور شي. دریم اکټیو لرنینګ دې ته وایي
چې ته به په یو شیز چې کله ته وې په هغې کې به ته د ځان نه سوالونه کې لکه یو پاڼه به تا ځان سره سایډ کې ایښي وي. فار ایګزامپل ته یو سبق وې په هغې کې د یو کس باره کې چې د هغه محمد علي نوم دی او هغه د پېښور سره تعلق ساتي او د هغه د پلار نوم عبدالله دی. ته ځان نه دا سوال کولی شي دوران سبق چې محمد علي د کمې صوبې سره تعلق ساتي. اوس تا ډایرکټ دا تپوس خو نه کو چې پېښور، خو ستا دا تعلق به د دې سره نور هم جوړ شي چې ته وایې چې صوبه خو کې پی کې ده او په کې پی کې ښار پېښور دی. داسې په دې طریقه تاسو د خپل ځان نه به په خپله سوالونه جوړوئ او د سبق په آخر کې به هغه سوالونه آنسر کوئ او په هغه کې چې کوم جواب تاسو نه درتلو په هغه جواب پسې تاسو واپس هغه سبق ته یا هغه ټاپک ته لاړ شي، هغه به نور هم تاسو ته ښه یاد پاتې شي او د ډېر وخت لپاره، ځکه چې هغه به ستاسو یو لانګ ټرم میموري جوړه کړي. دي ته اکټیو لرنینګ وایي. اخري یو شی دی هغې ته اینکرینګ پوینټس دا ډېر زیات ضروري دی. د دې مثال زه تاسو له داسې در کوم چې اکثر زموږ په مزغو کې شیزونه پراته وي خو ګډ وډ پراته وي، په مختلف خانو کې پراته نه وي، ارګنایزډ نه وي. لکه یو فرض کا یو بوتل دی، یو جوور بوتل دی اوږد، هغې کې یو سکې پرتې دي 5 10 15 نمبر والا او په هغې پسې تارونه نښتي دي، خو ټول تارونه تور تارونه یو هغه بار. او زه تاته یم چې اوس 5 نمبر سکه راواله، نو تارونو نه ته دا اندازه نشي لګولی چې زه به کوم تار راکاږم چې په هغې پسې 5 نمبر سکه نښتې ده. اوس سکه خو دننه پرته ده، یعنې په مزغو کې دا شیز خو پروت دی، خو ویل یا رایادول به څنګه کېږي؟ اینکرینګ پوینټس دې ته وایي. کو فرض که زه تاته دا ووایم چې د 5 نمبر په سکې پسې ته بره سور رنګ ولګوه، نو که بیا زه تاته وایم چې هلکه 5 نمبر سکه راواخله، ته چې سور رنګ والا تار راکږې په هغې پسې به لاندې 5 نمبر سکه پرته وي. ته به د خپل یاداشت یا د خپل شیزونه چې کوم په مزغو کې پراته وي هغه به ته د شیز سره منسوب کې، چې کله بیا تا ته څوک ووایي یا د هغه شیز ضرورت شي چې ته بیا تا ته هغه اینکرینګ پوینټ یاد شي چې ما د دې سره دغه کړی و. لکه اکثر خلکو د نومونو سره وکړي، د انسانانو نومونو سره وکړي، دا نیمونیکس چې څه ته وایي داسې طریقه دغه جوړ کړي چې هغې نه بیا هغه شیز هغه ته یاد پاتې کېږي. دې ته اینکرینګ پوینټس وایي. راځم دوایانو له او برین ټونکس نه. ماته پته چې تاسو به دې خبرې ته ډېر انتظار کړی چې یاره دوایانې دې راته نه ښودې. زموږ خلک اکثر د ورزش شیزونه او کارآمد شیزونه چې کوم ډېر فایدهمند وي هغه نه خوښوي او شارټ کټس ډېر په اسانه خوښوي. ټول به دې دوایانو ته په انتظار وي. دوه قسمه داسې دوایانې چې جینکو بایلوبا، هر بایوټکس یا نیور بایوټکس، دا څومره کمپنیانې دي دا جوړوي دا شیزونه، تاسو هغه استعمالولی شئ. بل بیکوپا مونیر یو هربل پروډکټ دی، جینکویل په نوم باندې راځي، هغې کې کمبینیشن کې دواړه وي. دا لږ شان سر باندې درد وغیره یا زړه خرابېدل راولي، خو د ډېر وخت لپاره چې استعمال شي نو د میموري په انهانسمنټ یا د فوکس په زیاتېدو کې دا شیزونه پروون دي چې او دا شیزونه به څه وخت پس دا شیزونه د انسان د کیپیبلیټي یا د ابیلیټي چې کوم طاقت دی دا به امپروف کړي. خو یاد ساتئ، زه به بیا دا ووایم چې د ورزش یا دا کومې نورې طریقې چې ما ایکسپلین کړي دا ډېرې زیاتې کارآمد یا فایدهمندې دي د دوایانو نه. ډېره مننه.